د مدارس البنات دا کم تصور دی نو یقینا قابل قدر دی او زنانو ته د ژوند اصول خودل هغوی ته پرده خودله او دارنګ هغوی ته انسانیت خودو د تعلیم لیول اوچت شو د علم مورال اوچت شو خو دا خبره بالفرض که داسې مدرسې وي چېرته چې په هغې کې د حجاب خیال نه ساتلی کېږي زه په افسوس سره دا خبره کوم ځکه زه په خپله باندې ګورم زه کوم ځې حالت ته ګورم بعضې مدرسې داسې وي دا عوام خواص یعنی بعضی دسې نامی ګرامي مدرسې ماته معلومې دي چې هغه مدرسو کې طالبات کمې سبق وي هغه یا اجتماعاتو له بیا بوځي او یا د هغې سره سره مطلب د ټور په نوم باندې بهر ته بوځي ماته په یونیورسټیانو کې معلوم دي جنکۍ باقاعده استادان ځان سره بوځي چکروله مطلب دا ستاسو پکنیک دی او ستاسو مطلب دا سیر و سیاحت دی او ستاسو چکر دی او په دغې کې ورسره د هېڅ قسم محارم یا تبلیغي جماعت والا ډېر ښکلی کار کوي مستوراتو کار چې کوي نو هغه باقاعده د هغې ځان سره یو محرم وي یاره جماعت اسلامي دا کوم چې پروګرامات نو په هغې کې هم داسې کوي چې کله یو سړی خپله بچی لیږي نو هغې څه به ورور یا خاوند به ورسره ځي خو زه دا محسوسوم چې مدرسو کې د والدین په دې محتمینو باندې ډېر بلایند ټرسټ کوي اندي اعتماد کوي قسم بیا د هغې نه وروسته دا بعضې محتمین چې هغه مدرسې زه ویلی شم خو زه په دې سکرین باندې نه ویل غواړم په دې صفحه باندې نه ویل غواړم چې هغوی بیا داسې وکړي چې دا جنکۍ پروګراماتو له هم بوځي محتمم صاحب ورسره ناسي ناظم صاحب ورسره ناست دی هیڅ قسم محرم ورسره نشته دی یو ځل او بل ځله ځي د دې باره کې تاسو څه وایئ چې بالفرض که چېرته د ناظم او د محتمم کې هوتې ہوئی هغوی ته اعتماد حاصلي د هغوی عزت محفوظ وي آیا په دې حالاتو کې ستاسو څه نظر دی چې بیا به لکه دا جنکۍ هم په هاسټل کې پاتې کېدی شي او که نه دی نه به ځان ساتل غواړي بالفرض که د فتنې یره وي نو د هغې باوجود خیر دی که د فتنې یره ده بس جنکۍ به علم حاصلي فرض دی که نه دی کې به بیا زموږ د خویندو له زموږ د بچیانو له ځکه زما بچی به پکې سبق وي ستا بچی به سبق وي زما خور لور به سبق وي د دې به وي پکې دې باره کې شریعت څه تعلیمات دي په دې باره کې خو جی زه دا خبره کول غواړم چې کله زه خپله یو بچی یا خپله خور زه محتمم ته حواله کوم د څه غرض دپاره حواله کوم او دویمه دا چې ولې ورته حواله کوم څه څیزونه داسې دي چې هغه زه یعنې کوم څیزونه داسې دي چې هغوی زه مطمئن کړم او ما خپله یو بچی یا یو مسلمان خپله یو لور خپله خور هغه په مدرسه کې پرېښوده زما په خیال دا ټولې خبرې داسې دي چې په دې باندې به سوچ کول پکار وي لہذا کله شریعت زمونږ دپاره چې کوم اصول مقرر کړي دي چې زنانه به د غیر محرم سره سفر نه کوي نو که دا ناظم دی او که دا محتمم دی بغیر د محرم نه سفر کول دا ټیک نه دي الا دا چې که چېرته مثال په طور باندې زنانو د ماشومانو د بورډ امتحان دی او د مدرسې نه چې کوم دی یو محتمم صاحب ګاډی وکړي 17-18 جنکۍ دي یا 10-15 جنکۍ دي او سره یو کس د رهبر په حیثیت باندې چې لکه د تلارو خیر نو خبره نه ده امام شافعي رحمت الله علیه دی باره کوي چې د امیناتو یو جماعت یې که نه لکه د حج دپاره ده په طور مثال امام مالک رحمه الله هم دا خبره کوي امام شافعي هم دا خبره کوي چې ښځه بغیر د محرم نه وریل نشي تللی حج له نشي تللی کوم چې احناف فقها له شرطونه وایي خو دا د امام شافعي او د امام مالک د هغه یو تاټ دی د هغه نظریه ده چې که د امیناتو یو ګروپ دی لساته ښځې دي 5-6 زنانه دي نو هغه وریې تللی شي نو دې باره کې لکه دا خبره زه یو فقهي مسله دی خلکو ته ما خلک اعتراضونه کوي زه وایم چې بالفرض مدرسه کې جنکۍ هاسټلایز دي زما سره جامعة الاصلاح کې تفسیر کې جنکۍ 100 جنکۍ زما سره ستا سره جنکۍ بعضې مدرسو کې د سوونو زرګونو په تعداد کې اوسېږي زه وایم چې کم خلک دا اعتراض کوي الحمدلله موږ د نبي علیه صلات وسلام منصب باندې ناست یو په دې ځای کې د افتاء منصب دی د تعلیم منصب دی د رسول الله میراث دی نو بالفرض که چېرته په یو هاسټل کې یو سپوز یو پلار دی یو مور ده هغه پېښور ته لاهور ته یا کراچۍ ته خپله لور لیږي او په هاسټل کې ورله ایکسټرنل هاسټل ورله ګوري یعنې جنۍ ته وایي چې بهر ځان له هاسټل وګوره په هغې څوک اعتراض نه کوي خو بالفرض که مدرسه کې په حفاظت کې په پرده کې ناصري د فقهاو په دې کې باقاعده تصریحات موجود دي چې د امیناتو مجلس ظاهر خبر د مفتي صاحب مدرسه کې محتمم دی خو د هغه سره په دې مدرسه کې 50-50 جنکۍ دي نو دې ته بالکل زم حاصل دی ورته بالکل تحفظ حاصل دی ورته تحفظ ورته حاصل دی نو دې باره کې څه وایي تاسو داسې به ټیک وي ګوره چې زه خو دې ته په دې نظر باندې ګورم د اسفال چې کوم دی هغه مشهوره خبره ده که نه وي هم آه بھی کرتے ہیں تو ہو جاتے ہیں بدنام وہ قتل بھی کرتے ہیں تو چرچا نہیں ہوتا نو څنګه چې خبره تاسو وکړله چې ګوره دلته د یو ماحول موجود دی داسې نشي کېدی چې بالفرض یو محتمم صاحب دی یو ناظم صاحب دی یو طالبه یو ماشومه د ځان سره به ګاډي کې کېنه یو بغیر د بل چا د وساطت نه چې کوم نه غال ته بوځي زما په خیال دا کار څوک نه کوي نه الحمدلله لکه داسې اوسه پورې څه مسله مخې ته راغلې ده چې کوم اعتماد د والدینو د دې امت دی په دې باندې د همداسې برقرار ساتل پکار دي او دا تعلیمي سلسله د دې اعتراضاتو باوجود چې کوم نه دا به کېږي دا خو د خلکو دا هدف دی چې لکه نن سبا مونږ دا مدارس
حدیث دا بدنام کو او مونږه د خلکو توجه د دین واړو خو الحمدلله د علماو دا کردار دا د روزو دا بالکل روخانه ده د نور په شانتي او دې کې نور هم چې کوم نه مونږ له حدت او تیزواله راوستل پکار دي